مهم خبر سپینه ماړی دوهی تړون طالبان پیاوړی او زموږ افغان متحدان کمزوري کړل. سلام ستړي مشي، وخت مو په خیر پام وکړ. د نزې مهم خبر ته په داسې حال کې چې نن د امریکا او طالبانو ترمنځ د دوهی د هوکړې څلور کاله پوره شول، متحده ایالاتونو وایي دې تړون په افغان حکومت کې د دوی شریکان کمزوري او طالبان پیاوړي کړل. د سپینې ماړۍ ویاندي کارن ژان بپر تیره ورځ په واشنګټن کې یوې خبري غونډې ته ویل چې په افغانستان کې د طالبانو حکومت د دوهی له هوکړې سرغړونه کړې، خو متحده ایالتونه هڅه کوي چې طالبان د دوهی د تړون ژمنې عملی کړي. دې تړون طالبان پیاوړي او په افغان حکومت کې زموږ شریکان کمزوري کړل، او د دې لامل شو چې د ولسمشر بایډن له لوړې څو میاشتې وروسته خپل سرتیری وباسو. لکه څنګه چې پوهیږئ، د هغه څه لپاره چې وروسته پیښ شول کومه روښانه لار او څرګند پلان موجود نه و. نوموړي وویل چې د پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ د حکومت په وخت کې 2020 کال کې دا تړون لاسلیک شوی و چې د جمهور رئیس جو بایډن حکومت له یو ترسره شوي عمل سره مخامخ و، او د تړون له عملي کولو پرته بله لاره نه وه پاتې. د دوهی هوکړه د 2020 کال د فبروري په 9 نیټه د افغانستان د سویلي لپاره د امریکا د پخواني ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد او د طالبانو د هغه وخت د سیاسي دفتر د مشر ملا عبدالغني برادر له خوا لاسلیک شو. د دغې هوکړې له مخې باید د افغان دولت د طالبانو ترمنځ د بین الافغاني خبرو په ترڅ کې د افغانستان پر راتلونکي پریکړه شوې وای، خو نه یوازې خبرو پایله ورنکړه، بلکې جګړه لا پسې تیزه شوه او بالاخره د 2020 کال د اګست 15 طالبانو د بیا ځل لپاره پر کابل ولکه ټینګه کړه. یو شمیر ولسي افغانان وایي د دوهی هوکړې نه یوازې سیاسي بدلون راوست، بلکې د دوی په ژوند کې د ګڼو منفي بدلونونو لامل شو. دوی وایي له دې هوکړې وروسته په افغانستان کې بیکاري، بېوزلي، ګډوالی او فقر زیات شو، او لا هم افغانان له ګڼو ستونزو سره مخ دي. د پلازمینې کابل دوه اوسیدونکو سمیع الله او نعمان ازادي راډیو ته وویل د دوهی تړون د خلکو په ژوند ډېر منفي اغېز وکړو، ځکه له امله یې یو جوړ نظام له منځه لاړو او له امله یې د خلکو کاروبارونه ختم شول، فقر ورسره زیات شو او یو زیات شمیر خلک له وطنه تیښتې ته اړ شول. یو بل کس وایي په اقتصادي اړخ کې د خلکو په ژوند ډېرې بدې اغېزې وکړې. یو زیات شمیر کسان چې په تیر نظام کې د دندې درلودې بې دندو شول، او زیاتره یې له هېواده وتلو ته اړ شول. د طالبانو د حکومت ویان زبیح الله مجاهد د سپینې ماڼۍ د ویان د تازه څرګندونو په اړه د ازادي راډیو پوښتنې ځواب نه کړې، خو د طالبانو تر واک لاندې د افغانستان ملي راډیو تلویزیون نن د دوهی تړون د 4مې کلیزې په مناسبت د ښاغلي مجاهد یو غږیز پیغام خپور کړی و چې نوموړي پکې متحده ایالتونه د دوهی له هوکړې پر سرغړونې تورن کړي دي. زبیح الله مجاهد ویلي امریکا ژمنه کړې وه چې له افغانستان سره به یې تعامل عادي او د افغانستان د پرمختګ مخنیوي به نه کوي، خو په خبره یې دا ژمنې نه دي عملي شوي. نوموړي زیاته کړې د امریکا تور لیستونه هم شته، بندیزونه پر ځای پاتې، د افغانستان بانک پانګه ګنګل ده او د رسمیت پیژندلو مخه هم نیول شوې ده. زبیح الله مجاهد ادعا کړې چې طالبانو د دوهی هوکړه عملي کړې او په تیرو 2.5 کلونو کې د طالبانو لخوا د هیڅ هیواد پر ضد ګواښ نه دی پیښ شوی. دا ودنمرې چمدو کلی خبر تر بیاخې چارې ښه وخت.